بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ موږ تاسو سی پلس پلس کې نیسټډ لوپ وایو، یعنی په نیسټډ لوپ باندې موږ تاسو بحث کوو چې پرس کې نیسټډ لوپ څه ته ویل کیږي. همداشان پروګرامینګ کې موږ نیسټډ لوپ کله استفاده کوو. نیسټډ لوپ کچېری مثلا دغه نوم ته تاسو ډیر شي نیسټډ لوپ کله چې تاسو د یو لوپ داخل کې بل لوپ معرفي کوي دغه ته نیسټډ لوپ ویل کیږي. دغه اگزامپل تاسو وګورئ، دلته موږ یو لوپ معرفي کړی دی فار لوپ، دغه لوپ فار لوپ داخل کې موږ یو بل لوپ معرفي کړی دی دغه ته نیسټډ لوپ ویل کیږي. هر ډول لوپ چې وي کاغه مثلا وایل لوپ فار لوپ د یو لوپ داخل کې کله چې تاسو بل لوپ معرفي کوي یا استعمال کوي په پروګرامینګ کې دغه ته نیسټډ لوپ ویل کیږي. دغه لومړنی لوپ ته اوټر لوپ ویل کیږي. د دې په داخل کې چې څومره لوپس استفاده کیږي کاغه یو لوپ یا مثلا زیات لوپونه وي، نو دغه داخل کې کوم لوپونه چې موجود دي هغه ته انر لوپس ویل کیږي. دلته ضروري خبره دغه د کمپیوټر تر هغه زموږ سره دغه انر لوپ نه اجرا کوي نه یا نه ایگزیکیوټ کوي تر څو پورې چې کمپیوټر دغه اوټر لوپ اجرا کړای نه وي. یعنی کله چې کمپیوټر دغه د اوټر لوپ کنډیشن ټرو شي لاغه ورسته کنټرولر راځي دغه انر لوپ څنګه کوي اجرا کوي، نو دغه ته نیسټډ لوپ ویل کیږي. نیسټډ لوپ کله زموږ سره استفاده کیږي. نیسټډ لوپ عموما کله چې موږ په پروګرامینګ کې په 2 ډایمنشنل اری باندې کار کوو نو په هغه وخت کې زموږ سره نیسټډ لوپ استفاده کیږي. یعنی 2 ډایمنشنل اری یا مثلا ملټي ډایمنشنل اری تاسو پروګرامینګ کې کله استفاده کوئ نو په دغه وخت کې تاسو نیسټډ لوپ څخه استفاده کوئ. مثلا تاسو غواړئ چې 2 ډایمنشنل اری ته یو ویلیو اساین کړئ، نو دغه ویلیو د اساین کولو لپاره تاسو نیسټډ لوپ څخه استفاده کوئ. کچېری مثلا غواړئ د 2 ډایمنشنل اری څخه تاسو ویلیوګان ریډ کړئ، نو دلته تاسو سره په 2 ډایمنشنل اری کې رو او کالم موجود وي، نو دغه ویلیوګانو د ریډ کولو په خاطر تاسو پروګرامینګ کې باید نیسټډ لوپ څخه څنګه وکړئ استفاده وکړئ. نو دغه ته موږ تاسو وایو نیسټډ لوپ. یعنی نیسټډ لوپ موږ تاسو کله چې په 2 ډایمنشنل اری باندې کار کوو پروګرامینګ کې، نو په هغه وخت کې موږ په پروګرامینګ کې نیسټډ لوپ څخه استفاده کوو. نو زه راځم پرس کې دلته خایم چې پرس کې نیسټډ لوپ زموږ سره څه ډول استفاده کیږي. نو زه به دلته یو 2 ډایمنشنل اری کریټ کوم او دغه اری لپاره به موږ د کیبورډ څخه د پروګرام ایگزیکیوشن په وخت کې ویډیوګان واخلو او څومره ویډیوګان چې موږ په دغه 2 ډایمنشنل اری کې سٹور کو هغه بیا په سکرین باندې ډسپلی کو. نو نیسټډ لوپ څخه موږ دلته استفاده کوو. نو زه راځم دلته یو اری کریټ کوم پرس کې د نمبر په نوم باندې چې هغه زموږ سره 2 ډایمنشنل اری وي، پرس هغه زموږ سره درې روګانې ولري، همداشان هغه زموږ سره 3 کلمونه ولري. نو دا زموږ سره 2 ډایمنشنل اری ده. د نمبر په نوم باندې په یوه کې موږ څو ویډیوګان سٹور کولای شو، ټوټل موږ په دې کې 9 دانې ویډیوګان سٹور کولای شو. دا موږ مخکې ویلي وو چې مثلا دغه موږ خیو چې پاس په دې کې څومره الیمنټس سٹور کېدل شي، نو موږ هغه رو اخلو. هغه مثلا موږ تاسو د رو سایز چې دی هغه موږ ضرب کوو په څه کې په کالم سایز کې. نو درې زموږ سره د رو سایز او د کالم سایز هم زموږ سره درې دی. نو درې چې کله موږ تاسو په درې کې ضرب کوو نو دا ټوټل زموږ سره څو راځي 9 راځي. دا په دې معنی چې په دغه اری کې موږ 9 دانې ویډیوګان څنګه کولای شو سٹور کولای شو. کچېری مثلا زه دغه رو البته دغه اری هغه انډیکس تاسو ته وخایم. مثال دغه اری کې لومړنی ویډیو چې د زموږ سره په 0 رو او په 0 کالم انډیکس باندې زموږ سره سٹور کیږي. هغه د رو کوم انډیکس دی هغه د 0 څخه شروع کیږي او د کالم انډیکس دی هغه هم د 0 څخه شروع کیږي. نو لومړنی ویډیو زموږ سره په 0 رو او 0 کالم انډیکس باندې سٹور کیږي. دویمه ویډیو چې دا زموږ سره په 0 رو او په کوم کالم باندې سٹور کیږي په 1 کالم باندې، په دویم کالم باندې چې انډیکس زموږ سره 1 راځي. یعنی دغه اری چې د زموږ سره 3 روګان لري او 3 کالمونه لري، یعنی په 3 روګانو کې او 3 کالمو کې زموږ سره ویډیوګان څنګه کوي سٹور کوي. درېمه ویډیو چې زموږ سره په 0 رو یعنی په اول رو او کوم انډیکس کوم کالم باندې په 2 کالم باندې یعنی په دریم کالم باندې زموږ سره سٹور کوي په دغه انډیکس نمبر باندې. څلورمه ویډیو چې زموږ سره په 1 رو او 0 کالم باندې زموږ سره سٹور کوي په اول کالم کې. پنځمه ویډیو چې دا زموږ سره په دغه انډیکس نمبر باندې په 1 رو او 1 کالم انډیکس باندې سٹور کوي. شپږمه ویډیو چې دا زموږ سره په 1 رو او دریم کالم باندې چې انډیکس نمبر زموږ سره 4 راځي 2 راځي په دغه باندې شپږمه ویډیو زموږ سره څنګه کوي سٹور کوي. کومه ویډیو چې دا زموږ سره په دریم رو کې زموږ سره سٹور کیږي چې هغه انډیکس زموږ سره 2 راځي او کوم کالم کې په اول کالم کې چې انډیکس زموږ سره 14 0 یعنی اومه ویډیو زموږ سره په 2 رو او 0 کالم کې زموږ سره سٹور کیږي. اتمه ویډیو چې د زموږ سره په دریم رو چې انډیکس نمبر زموږ سره 2 راځي او کوم کالم کې په دویم کالم کې چې انډیکس نمبر زموږ سره 1 دی په دغه انډیکس نمبر باندې سٹور کیږي. او نهمه ویډیو چې د زموږ سره
په دریم رو یعنی چې انډیکس نمبر زموږ سره 2 دی او په 2 کالم باندې زموږ سره سٹور کیږي یعنی په دریم کالم کې زموږ سره سٹور کیږي یعنی ټوټل په دې کې زموږ سره 2 ویلیوګانې سٹور کیږي ټوټل په دې کې زموږ سره دغه 9 دانې ویلیوګانې څنګه کیږي سٹور کیږي لومړنۍ رو زموږ سره دغه ویلیوګانې سٹور کوي دویمه رو زموږ سره په دې کې دغه 3 دانې ویلیوګانې سٹور کیږي اخیری رو کې هم زموږ سره 3 ویلیوګانې سٹور کیږي دا زموږ سره یو کالم شو بل کالم زموږ سره دغه شو په دې شکل سره او بل زموږ سره اخیری دغه کالم شو دا په دې معنی چې دغه اره چې د زموږ سره 3 روګانې لري او څو کالمونه لري زموږ سره 3 کالمونه لري په دې شکل سره نو موږ دلته راځو زه غواړم کچېرې مثلا موږ تاسو دغه انډیکس ته پام وکړو لومړی رو انډیکس زموږ سره څه دی 0 دی د دویم رو انډیکس زموږ سره 1 دی د دریم رو انډیکس زموږ سره 14 2 دی نو موږ د هر رو لپاره موږ بیل لوپ کریټ کوو او د کالم لپاره موږ بیل لوپ کریټ کوو نو زه راځم لیدې ځای لیکم نو راځو یو لوپ موږ تاسو کریټ کوو د رو لپاره نو لیدې ځای لیکم چې فار انټیجر پارس کا راځم دغه کاونټر د رو په نامه موږ تاسو کریټ کوو دغه موږ تاسو دغه د رو انډیکس موږ تاسو پیګو چې د 0 څخه شروع کیږي نو زه راځم دغه د رو کاونټر چې دغه د 0 سره انیشلایز کوم او رو د زموږ سره څوي کوچنی او مساوي دي دغه لور د ترغه وشلېږي تر څو چې د رو قیمت زموږ سره د 2 سره څنګه وي مساوي شوی نه وي یعنی تر 2 پورې زموږ سره وچلېږي دغه لوپ او هر وری چې زموږ سره دغه لوپ چلیږي د رو ویلیو د یو عدد 15 څنګه کیږي زیاتېږي یو لوپ موږ تاسو د رو لپاره څنګه کړو کریټ کړو اوس دغه لوپ په داخل کې موږ راځو یو بل لوپ کریټ کوو د کالم په خاطر د کالم انډیکس د چینج کولو په خاطر نو زه راځم لدې ځای پر بیا موږ تاسو لیکو چې انټیجر موږ تاسو کاونټر کریټ کوو فرض کړئ دویم کاونټر موږ تاسو د کالم د ویلیو د چینج کولو په خاطر استفاده کوو نو زه راځم لدې ځای کاونټر نوم زموږ سره کالم دی او کالم انډیکس هم زموږ سره د 0 څخه شروع کیږي او دغه د کالم ویلیو د هم زموږ سره تر هغه زموږ سره دغه لوپ چلیږي تر څو چې د کالم ویلیو زموږ سره د 2 سره مساوي نه وي او یا د 2 څخه څنګه وي کوچنی وي او هر وخت چې دغه لوپ زموږ سره اجرا کیږي د کالم کاونټر ویلیو د زموږ سره د یو عدد په اندازه زیاتېږي په دې شکل سره اوس راځو د دغه لوپ په داخل کې مثلا کله چې دغه پروګرام زموږ سره رن شي لومړی د موږ ته یو میسج ولیدل شي چې فرض کړئ سی اوټ انټر 9 values کله چې موږ ته دغه میسج ولیدل شي لاغه ورسته موږ راځو دغه نیست لوپ په ذریعہ 9 دانې ویلیوګانې موږ دلته په دغه اره کې څنګه کوو سٹور کوو موږ کیبورډ څخه فرض کړئ دغه اره د پر ویلیوګانې اخلو لدې ځای لیکم چې سی ان بیا موږ تاسو هغه د اره نوم لیکو فرض کړئ نمبر په نوم باندې اره موږ کریټ کړی دا لومړنی انډیکس چې دا هغه موږ سره رو انډیکس خود لکېږي نو دغه کوم کاونټر چې موږ اخیسته یا د رو په نوم باندې هغه موږ دلته څنګه کوو اساین کوو او دویمه بریکټس کې موږ هغه کالم انډیکس کوو نو دغه کالم کوم ویلیو چې دا هغه به موږ دلته واخلو نو دا په دې معنی چې زموږ سره دغه اره لپاره په دې شکل سره ویلیوګانې لیکيبورډ څخه څنګه کېږي اخیستل کېږي دلته زموږ سره دغه ویډیو څه ډول اخیستل کېږي کچېرې مثلا موږ تاسو دغه وګورو لومړی کنټرولر کله چې دغه پار لوپ ته ورسیږي لومړی د رو ویلیو 0 سره څنګه کوي انیشلایز کوي دغه ورسره د رو کې ما زموږ سره د 2 څخه څنګه دی کوچنی دی بیا راځي کله چې دغه کنډیشن زموږ سره شو شي کنټرولر راځي دغه انر لوپ ته په انر لوپ کې موږ دلته یو کاونټر کریټ کړی دی کالم په نوم باندې هغه ته ویلیو 0 اساین کیږي 0 کوچنی دی د 2 نه کله چې دغه کوچنی شولو هغه ورسره کنټرولر راځي دغه انر لوپ باندې څنګه کوي اجرا کوي دلته موږ یو ویلیو نمبر اره ته اخیشي دا نو د رو کې موږ سره 14 0 او د کالم کې موږ سره 14 0 دا په دې معنی چې په نمبر اره کې په 0 رو او په 0 کالم انډیکس باندې زموږ سره یو ویلیو لیکيبورډ څخه څنګه کیږي اخیستل کیږي او په هغه کې زموږ سره څنګه کیږي سٹور کیږي بیا کله چې دغه سټیټمنټ کمپیوټر اجرا کې لاغه ورسره کنټرولر راځي دلته لاغه ورسره کنټرولر راځي دلته د کالم ویلیو څنګه کوي اضافه کوي د کالم ویلیو زموږ سره 2 او 0 هغه څو کوي 1 کوي 1 بیا کوچنی دی د 2 نه دغه کنډیشن زموږ سره ټرو کیږي بیا دغه باډي البته دغه سټیټمنټ کمپیوټر اجرا کوي په دغه سټیټمنټ کې زموږ سره کچېره مثلا د رو کوم زموږ سره 14 0 د کالم کې زموږ سره 14 1 دازل نو په 0 او 1 کالم باندې هم زموږ سره یعنی اول زموږ سره په 0 0 باندې سٹور کیږي 0 0 انډیکس باندې دویم ویلیو زموږ سره په 0 او 1 انډیکس باندې سٹور کیږي بیا راځي کله چې په دې باندې ویلیو سٹور کیږي زموږ سره بیا راځي د کالم ویلیو زموږ سره پلس پلس کیږي کالم زموږ سره څو شي 2 بشي 2 زموږ سره کوچنی خو نه دي خو د 2 سره مساوي دي دغه کنډیشن بیا شروع کیږي کله چې کنډیشن شو دلته بیا د نمبر اره د پر یو ویلیو اخیستل کیږي د 0 د رو کې مچ د بیا زموږ سره 0 د کالم ویلیو انډیکس دی د زموږ سره 14 2 دی نو دا په دې معنی چې په 0 رو او په 2 انډیکس باندې زموږ سره دریمه ویلیو څنګه کیږي سٹور کیږي کله چې زموږ سره دغه ویلیو دریمه ویلیو سٹور شو لاغه ورسره دغه کالم بیا څنګه کیږي پلس پلس کیږي د کالم ویلیو په څو شي 3 بشي
درې بیا دلته زموږ سره چې کېږي د درې قیمت چې دی د دوه څخه څنګه دی کوچنی نه دی یعنی لوی دی نو دغه کنډیشن زموږ سره فالس کېږي کله چې دغه د انر لوپ باډي زموږ سره فالس شوله هغه وروسته بیا کنټرولر راځي دغه آوټر لوپ ته دغه آوټر لوپ انکریمنت برخه ده یا ډیکریمنت برخه ده د رو قیمت زموږ سره 0 دا څه شي زموږ سره 1 شي کله چې 1 شو 1 بیا کوچنی دی د څونه د 2 نه بیا کوچنی دی نو دلته زموږ سره دغه کنډیشن ټرو شو کله چې دغه کنډیشن ټرو شي بیا زموږ سره کنټرولر راځي دغه لوپ ته دغه لوپ کې بیا زموږ سره دغه د کالم ویلیو څو سره انشلایز کیږي د 0 سره یعنی راسن زموږ سره دغه د کالم ویلیو بیا انشلایز کیږي ل سره د 0 سره کله چې ل 0 سره انشلایز شوله په کالم کې بیا زموږ سره څو دي 0 دی 0 کوچنی دی د 2 نه بیا زموږ سره دغه کنډیشن ټرو شو هغه ورسته زموږ سره کله چې کنډیشن ټرو شي لکه د نمبر د لپاره ویلیو اخیستل کیږي لکه بورس څخه په 0 کې دا ځل زموږ سره څو دی 1 دی په 0 کې زموږ سره څو دی 1 دی یعنی 0 نه دی بلکې 1 دی یعنی 0 د رو ویلیو زموږ سره 1 شولو په 0 کې په رو کې زموږ سره 1 دی په کالم کې زموږ سره څو دی 0 دی یعنی کالم زموږ سره څو دی 0 نو دلته زموږ سره څلورمه ویلیو راځي په 1 رو او 0 کالم باندې زموږ سره څلورمه ویلیو سٹور کیږي لکه وروسته بیا د کنټرولر راځي دلته کالم برخه ته البته دغه لوپ دغه انر لوپ چې دی دغه انکریمنت برخه ته د کالم ویلیو بیا پلس پلس کیږي کالم کې زموږ سره 0 د زموږ سره 1 شي 1 بیا دلته کې چک کیږي 1 زموږ سره کوچنی دی د 2 نه نو لدې ځای بیا دغه کنډیشن چې کله ټرو شي بیا دغه سټیټمنټ کمپیوټر اجرا کوي 0 کې زموږ سره په رو کې زموږ سره 1 دی نو دلته زموږ سره پنځمه ویلیو په 1 رو او کالم کې زموږ سره څو دی 1 نو پنځمه ویلیو زموږ سره په 1 رو او په 1 کالم کې زموږ سره څنګه کیږي په دغه انډیکس نمبر باندې سٹور کیږي تر هغه چې زموږ سره دا بیا څو شي څلورمه ویلیو زموږ سره البته شپږمه ویلیو چې دا زموږ سره په 1 رو او 2 کالم باندې څنګه کیږي سٹور کیږي کله چې زموږ سره مثلا دغه کالم زموږ سره څو شو 3 شو دلته 3 بیا کوچنی نه دي د مثال د 2 نه مثال لوی دي د په دې معنی چې دغه لوپ باډي زموږ سره بیا څنګه شو کنډیشن زموږ سره پاس شو کله چې کنډیشن پاس شي لغه ورسره بیا دغه اوټر لوپ ته راځي انکریمنت برخه ته رو بدل زموږ سره څو شي 1 و زموږ سره بدوا شي لغه ورسره 2 مساوي دي د 2 سره دغه کنډیشن زموږ سره شروع کیږي کله چې دغه کنډیشن شروع شو بیا کنټرولر راځي دغه انر لوپ څو واری اجرا کوي 3 واری اجرا کوي کچره مثلا موږ تاسو دلته وګورو یعنی د هر لوپ لپاره زموږ سره د هر اوټر لوپ لپاره دغه انر لوپ څو واری اجرا کیږي 3 واری اجرا کیږي یو واری د 0 لپاره بیا د 1 لپاره بیا د 2 لپاره یعنی د هر رو د یو اجرا په خاطر دغه انر لوپ چې د زموږ سره 3 واری اجرا کیږي نو کچره مثلا موږ تاسو دغه وګورو دغه لوپ زموږ سره څو واری اجرا کیږي ټول 9 واری زموږ سره دغه انر لوپ څنګه کیږي اجرا کیږي نو کچره مثلا زه راشم دغه پروګرام لیدې ځای رن کما لومړی زموږ سره د نهو ویلیو غوښتنه کیږي چې فرض کړئ انټر 9 ویلیوز یعنی 9 ویلیو داسې لیکي ورڅ څنګه کوي داخلي کوي فرض کړئ زه زما 9 دانی ویلیوګانې په دې شکل سره لیکي ورڅ داخله ومه موږ غلطه ویلیو داخله کړه کریکټر موږ داخل کړو دلته نو زه زما دلته انټیجر ویلیوګانې څنګه کومه داخله ومه دغه اری لپاره 2 3 4 5 6 و 8 9 یعنی 9 دانی ویلیوګانې موږ دغه اری لپاره لیکي بورډ څخه څنګه کړلې انسرت مکړلې اوس غواړم ما دغه کوم ویلیوګانې چې موږ لیکي بورډ څخه واخیستلې زه غواړم چې دغه د موږ ته په سکرین باندې ډسپلی هم شي نو 2 ډایمنشنل اری دا زه به راشم د دې فرض کې زه غواړم چې یو میسج دی موږ ته وښودلی شي دلته مثال د values which you entered are هغه ویډیوګانې چې تاسو داخله کړې وي هغه د مخ ته دلته اوس وښودل شي اوس غواړم د دغه 2 ډایمنشنل اری څخه دغه ویډیوګانې ټولې ریټ کړم نو بیا هم د ریټ کولو په خاطر باید 2 دنې پار لوپ تاسو استفاده کړئ یو د رو انډیکس د بدلولو په خاطر او بل د کالم انډیکس د بدلولو په خاطر نو زه به راشم لیدې ځای پر سي راځم یو لوپ کریټ کوم کاونټر کریټ کوم د ایکس په نوم باندې دغه موږ تاسو د 0 سره انیشلایز کوو ایکس کوچنی او مساوي دي څو سره د 2 سره یعنی زموږ سره د دغه لوپ 3 واری وچلېږي او x پلس پلس د دغه لوپ داخل کې زه راځم یو بل لوپ معرفي کوم نو لدې ځای ځای کوم چې فرض کړئ پار راځم یو کاونټر کریټ کوم پار انټیجر فرض کړئ y مساوي کوم د 0 سره y کوچنی او مساوي د 2 سره y کوچنی او مساوي د 2 سره د 2 سره یعنی دغه دغه لوپ 3 واری وچلېږي او y پلس پلس دلته زه غواړم د دغه 2 ډایمنشنل اری دغه ویډیوګانې موږ په سکرین باندې وښیو نو هر واری چې دغه لوپ زموږ سره اجرا کیږي نو په نمبر کې چې کومه ویډیو ده
هغه د مخ ته په دغه انډیکس باندې زموږ سره ولیدل شي. نو لومړنی انډیکس چې دی هغه زموږ سره رو کوي. نو دغه د ایکس دغه د لومړنی لوپ ولا کوم کاونټر چې دی هغه موږ د روپ خاطر استفاده کړی وو. نو زه راځم هغه دلته ساين کوم نمبر ایکس او دویم انډیکس نمبر چې دی هغه زموږ سره کالم انډیکس کوي. نو دغه په لوپ چې دی موږ د کالم انډیکس د چینج کولو په خاطر استفاده کړی وو. نو زه به راشم دې ځای لیکم چې نمبر ایکس او واي. دا په دې معنی چې په دې کې زموږ سره هغه د اوټر لوپ کوم انډیکس چې دی هغه زموږ سره دلته راځي او په انر لوپ کې کوم انډیکس چې دی هغه زموږ سره دلته راځي. یعنی په دغه انډیکس باندې په دغه اړه کې چې څومره ویلیوګان سٹور شوی وي هغه زموږ سره په دې شکل سره څنګه کیږي ډسپلی کیږي. شری مثلا زه راشم دغه پروګرام رن کما. لومړی زموږ سره لس ویلیوګان موږ تاسو دغه اړه ته انشالایز کوو. نوي بیا موږ ته هغه ټول ویډیوګانې دلته په سکرین باندې څنګه شولې ډسپلی شولې په یو ور باندې. کچېر مثلا زه راشم هر وار چې موږ ته دغه یو ویډیو ډسپلی کیږي زموږ سره د هر ویډیو په یو نوی لاین کې راشي ډسپلی دي شي. نو دلته موږ له اند لاین څخه استفاده کوو. کچېر مثلا زه راشم دلته نه د ویډیوګانې د کیبورډ څخه انزرټ کما واویا اتاتیا مثلا نه نوي. دلته ټول ویډیوګانې موږ ته دغه ټو ډایمنشنل اری څخه دلته ریډ شولې د تریش په ذریعہ د نیسټډ لوپ په ذریعہ. دلته موږ ټو ډایمنشنل اری د نیسټډ لوپ په ذریعہ انشلایز کړه او دلته ټو ډایمنشنل اری موږ د نیسټډ لوپ په ذریعہ څنګه کړله ریډ وکړه. نو دغه اوس موږ سره د نیسټډ لوپ استعمال یعنی په دې معنی چې دغه ته نیسټډ لوپ ویل کېږي. کله چې تاسو د یو لوپ په داخل کې بل لوپ معرفي کوي دغه ته څه ویل کېږي دغه ته نیسټډ لوپ ویل کېږي. که مثلا زه راشم دلته داسې یو لوپ کریټ کوم. فرض کړئ زه دلته لیکم چې انټیریور پاور فرض کړئ لیکم انټیریور ایکس مساوي فرض کړئ 1 او ایکس د زموږ سره څو وارې وچلیږي فرض کړه لس وارې. ایکس کوچنی وي د څو پره کوچنی او مساوي وي د لس سره. یعنی دغه لوپ زموږ سره لس وارې اجرا شي او هر وارې چې اجرا کېږي د ایکس قیمت زموږ سره د یو عدد په اندازه زیاتېږي. دې په داخل کې فرض کړئ زه راځم یو بل لوپ کریټ کوم د انټیریور وای مساوي کېږي د څو سره د 1 سره او دغه لوپ د هم زموږ سره لس وارې اجرا شي. نو دې ځای لیکم چې ایکس کوچنی او مساوي د څو سره د لس سره او دلته لیکم چې وای پلس پلس. اصلا کې دغه لوپ زموږ سره څو وارې اجرا کېږي د دغه یو قیمت لپاره دغه لوپ چې د زموږ سره دغه عین لوپ څو وارې اجرا کېږي لس وارې د یو عدد ویلیو لپاره. بیا چې کله دغه یو عدد زموږ سره څو شي دوه شي بیا د دوه عدد ویلیو لپاره دغه عین لوپ څو وارې اجرا کېږي لس وارې. یعنی دا په دې معنی چې دغه لوپ موږ کچېر مثلا نو غواړو چې څو وارې دغه لوپ زموږ سره اجرا کېږي ټوټل چې دغه لوپ چې زموږ سره څو وارې اجرا کېږي دغه عین لوپ زموږ سره سل وارې اجرا کېږي. نو موږ تاسو دا څه ډول معلومو دغه قیمت چې موږ راخلو مثلا دغه څو دی لس یعنی دغه اوټر لوپ چې زموږ سره لس وارې اجرا کېږي هغه موږ تاسو ضرب کوو په څو کې دغه عین لوپ چې څو وارې اجرا کېږي هغه موږ په دې کې ضرب کوو. نو لس کله چې موږ په لس کې ضرب کوو مساوي کېږي څو سل. یعنی دا په دې معنی چې دغه اوټر لوپ لپاره دغه عین لوپ څو وارې اجرا کېږي سل وارې. نو په دې شکل سره موږ دغه معرفي کولای شو. نو کله چې تاسو د یو لوپ په داخل کې بل لوپ معرفي کوي دغه ته نیسټډ لوپ ویل کېږي. نو دا زموږ سره نیسټډ لوپ او څه ډول زموږ سره استفاده کېږي. تر بیا د خدای په امان.